structure of skin. The most skin chikumne the sanga jole di kissa sa mushtamil di nizam skin chikumne normally anatomically skin chikumne it is composed of da mushtamil le pasawani composed of two layer. There are two layers na jole او دی ټو لیئرز نه جوړ لیئرز ته موږ سوای دا کم لیئرز دی د دې وجې نه دی ته موږ stratified epithelium وایو. stratified epithelium وته ځکه وایو چې سکن چې کوم دی د یو نه زیات لیئرز دی پکې ظاهر باندې خو سکن موږ ته یو لیئر ښکاري خو کله چې مایکروسکوپیکلی موږ کله دا وګورو په مایکروسکوپ موږ خپل یو سکن یو پیس وګورو نو د کې د یو نه زیات لیئرز وي او دا ډېر سترونګ ټف لیئرز دی د سکن چې کوم لیئرز دي ټول یو لیئرز ته چې کوم دی موږ څه وایو اپیډرمس یو ته موږ اپیډرمس وایو. اپیډرمس څنګه چې د نوم نه ظاهره ده اپی معنی ده اپان معنی ده آوټسایډ موته بیرونی چې موږ ښکاري دې ته موږ اپی وایو. ډرمس مطلب دی سکن بیرونی چې کوم سکن دی نو دې ته موږ اپیډرمس وایو. دته چې کوم دی موږ عام طور باندې بل په میډیکل سایډ باندې دته کیوټینیم هم وایو کیوټینیم وته موږ هم وایو. دویم ټایپس چې کوم د سکن دی نو هغه ته موږ وایو هغه ته موږ ډرمس وایو. د سکن دویم لیر چې دی هغه ته موږ ډرمس وایو دته کوریم موږ وایو. کوریم په میډیکل کې دته سوای کوریم وته موږ وایو. موږ راځو سشیلا اپیډرمس راځو مخکې موږ خبره وکړه اپیډرمس چې کوم دی اوټر موست لیر دی د سکن چې دا اپیډرمس چې کوم دی نو دا اوټر موست لیر دی یعنی بیرونی د ټول نمو ته چې کوم په انوایرنمنت ته کم ایکسپوز دی نو دا لیر چې کوم دی ته اوټر موست اپیډرمس موږ وایو. او دا اپیډرمس چې کوم دی نو دا stratified epithelium نه جوړ دی او دا یاد ساتئ چې سکن چې کوم دی د هیومن باډي کې د ټول نه لارجست organ چې کوم په هیومن باډي کې دی سټوډنټس لپاره په هیومن باډي کې چې کوم لارجست organ دی نو هغه څنګه څه شی دی هغه سکن دی. سکن په بدن کې د هیومن باډي کې د ټول نه لارجست organ چې کوم دی هغه سکن دی. اوس موږ د اپیډرمس چې کوم دی دا اپیډرمس چې کوم دی دا بیسیکلی دا د دو لیر نه جوړ دی. اپیډرمس چې کوم دی دا بیا د دو غټ لیر نه جوړ دی یو دوه زون دی یو دوه بهترین ارینجمنت شوی دی او هغه دوه زون ته چې کوم دی یو ته چې کوم دی موږ وایو هرنی زون یو ته موږ وایو هرنی زون هرنی زون چې کوم دی دا کم زون دی دا د سیلونو یو لیر ځان له یو لیرز دی یو ارینجمنت دی او بل طرف ته چې کوم دی یو دا زون دی یو ته چې کوم دی موږ جرمینل زون وته وایو سو ته وایو دویم لیر ته موږ وایو جرمینل لیر وته موږ وایو جرمینل لیر. دو لیر چې کوم دی دا اپیډرمس چې کوم دی دا سونه جوړ دی دا دو لیر نه جوړ دی یو ته هرنی زون موږ وایو یو ته چې کوم دی جرمینل زون وایو یا جرمینل زون یا هرنی زون دا دو زون دی چې یو ارینجمنت دی د لیر. اوس په هرنی لیر زون کې سو لیرز دی دې کې چې کوم دی درې لیرز دی په دې کې درې لیرز دی. نمبر 1 لیر چې کوم دی هغه ته چې کوم دی موږ وایو چې کوم اوټر موست موته بیرونی انوایرنمنت ته بیخي ایکسپوز دی نو هغه لیرز ته چې کوم دی موږ وایو هغه ته چې کوم دی موږ وایو سټریټم کارنیم. دا بیرونی لیر دی دا بالکل څنګه لیر دی دا څنګه سیل دی دا سیل چې کوم دی پلیټ سیل دی پلن دی د دې نه علاوه دا نری سیل دی تن دی او د دې نه علاوه دا چې کوم دی سکیلی لایک یعنی مطلب دا دی چې دا بالکل پلیټ داسې نری سکیل لایک سیل دی داسې سیل دی اوټر موست لیر دی دې ته موږ سټریټم کارنیم وایو. دویم لیر چې کوم د هرنی زون دی نو هغه ته چې کوم دی موږ وایو دویم لیر ته هغه ته چې کوم دی دویم لیر ته موږ وایو زی پرټ باندې تاسو ته لیکم دې ته موږ وایو سټریټم لیر ته وایو ته موږ وایو سټریټم لیوسیډم چې کوم دی دا څنګه کوم لیر د څنګه سیل دی په دې دا د یو لیر اف سیل دی چې دا عام طور باندې داسې سیل دی
چې باندې کې سپیسیفیک نیوکلیس نشته انډسټینکټ سیل دی انډسټینکټ سیل دی یعنی دا څه خاص ښکاری نه چې دا ډیر سیلونه دي انډسټینکټ سیل دی انډسټینکټ سیل معنا دا ده چې دې سیل چې کوم دی نو دا داسې یو لیر ښکاری سړی ته داسې پته نه لګي چې یاره دا یو نه زیات لیر دی او دریم نمبر کم چې لیر دی نو هغې ته چې کوم دی موږ څه وایو دریم نمبر لیر چې کوم دی لکه دې ته موږ وایو 1 نمبر لیر دا چې کوم دی 2 نمبر شو او دا دریم نمبر لیر چې کوم دا هرني زون کې راځي نو هغې ته موږ سټریټم ګرینولوسم وایو څه ورته وایو سټریټم ګرینولوسم granulosum stratum granulosum so as the name indicate granulosum څه ته وایي granules like granules grain دانه‌دار وي granules like granules وي د دې سایټوپلازم چې کوم دی دا granules وي یعنی مطلب دا دی چې دا داسې یو لیرز وي چې د کوم سیل وي نو کوم سیل چې وي نو داسې په هغې سایټوپلازم که چېرته موږ وګورو نو داسې د دې سایټوپلازم داسې وي چې دا ځای په ځای باندې داسې ګرین لایک موتا ته ښکاري داسې سیل وي دا دریم نمبر لیر وي اوس د دې نه بعد چې کوم دی دویم زون چې کوم دی هغې ته چې کوم دی موږ دا ځای زه ګوران کړم د دې نه دویم لیر چې کوم دی زموږ ستاسو چې کوم په سکن کې اوټر موسټ لیر د اپیډرمس دی نو هغې ته موږ څه وایو جرمینل زون وایو اوس جرمینل زون اګین د دې دوه ټایپس دي جرمینل زون چې کوم دی دا دوه قسمه دی جرمینل زون کې دوه سیلونه دي دوه ټایپ سیل دي چې دوه لیرز یې جوړ کړي دي یو ته موږ prickle cell وایو prickle cell وایو as the name indicate pricker به تاسو معلوم وي چې فنګر له عموما شوګر موږ ټیسټ الو یا بل څه کوو نو موږ اکثر دا پریک په ذریعه باندې یا prickle موږ یا pricker راوخلو په هغې باندې ګوتې له موږ فنګر کټ ورکو هغې نه بلډ راوباسو نو دا داسې سیل دي په ظاهره باندې لکه سپوز زه یو اګزامپل تاسو در کوم دا یو سیل دی اوس په دې سیل کې دننه ډیر سیلونه داسې رايوځای شوي دي داسې اوس په دې سیل کې یو ماینوټ واړه داسې فایبرل دي لکه داسې سمال فایبرل دي چې هغه فایبرل څه چل کړی دی دې فایبرل چې کوم دی دا یو سیل د بل سره کنیکټ کړی دی داسې دا یو سیل چې کوم دی د دې نه داسې واړه فایبرلز راوتي دي او دا فایبرلز چې کوم دی موږ چې پیپر پین ورته وایو کاغذ چې پې موږ دغه کوو نو دا فایبرل چې کوم دی دا څه کړي دی یو سیل د بل سره کنیکټ کړی دی نو دې وجې نه دې ته نوم چې کوم دی پریکل موږ ورکړی دی پریک لایک سیل دی دویم اخري چې په اپیډرمس کې کوم لیر دی نو هغه لیر ته چې کوم دی موږ څه وایو هغې ته موږ بیزل لیر وایو څه ورته وایو بیزل لیر ورته وایو بیزل لیر بیزل لیر چې کوم لیر دی بیزل لیر هغه لیر دی چې د ټول نه اخري د اپیډرمس د ختمېدلو لیر دی 5 نمبر لاست لیر دی یعنی مطلب دا دی چې اپیډرمس د 5 لیر نه جوړ دی لاست لیر چې کوم دی هغه بیزل لیر دی بیزل لیر هغه لیر دی چې دا په اخر کې چې کوم دی بیزل لاسي سیل دی او دا سیل چې کوم دی د سیل کې کمال دا دی چې دا هغه سیل دی چې دې ته بلډ سپلای هم ده د دې نه علاوه په دې سیلونو کې څه کمال دی دا کنټینیوسلی مسلسل په دې کې کنټینیوسلی ډیوایډینګ دی باید سیل دی دا کنټینیوسلی څه کوي دا نور سیلونه جوړوي لکه دا سټیټم کارنیم یا لیوسیډم یا ګرینولوسم دې ته چې کوم دی بلډ سپلای هم ورکوي نیوټریشن هم ورکوي نروز سپلای ورته هم کوي دا ټول چې کوم دی په دې کې کېږي او دا کنټینیوس دی سټیټم کارنیم چې کوم دی د شیډینګ کېږي یعنی دا اولیږي غورځېږي او نور دا نوي چې کوم دی بیزل لیر جوړوي اخر کې زه راځم شارټ کټ ختموم دویم لیر چې کوم دی د سکن هغې ته موږ څه وایو ډرمس ورته وایو ډرمس چې کوم دی دا یو لیر دی دا سنګل یو لیر دی خو د څه نه جوړ دی د فایبرس اینډ کنیکټیو ټیشوز نه جوړ دی د فایبرس او کنیکټیو ټیشوز نه دا جوړ دی او په دې ډرمس لیر هغه لیر دی چې په دې کې د سکن هیر چې کوم دی ویښته چې کوم په سکن باندې راخیږي د دې فالیکل چې کوم دی د دې نه ارایز کېږي د دې نه علاوه په دې کې چې کوم دی مختلف سویټ ګلینډز چې کوم دی هغه په دې کې دي ګلینډز چې کوم دی هغه سویټ ګلینډ شو سبیشیس ګلینډ شو دا چې کوم دی دا په څه کې دي دا په ډرمس کې دي په ډرمس کې چې کوم سیکنډ لیر دی د اپیډرمس نه بعد نو دا په ډرمس کې چې کوم دی د دې نه لا بهر ته اپیډرمس ته راوځي نو ډرمس چې کوم دی دا موږ سره دویم لیر دی او دا چې کوم دی د فایبرس او کنیکټیو ټیشوز نه جوړ دی او د دې نه بعد بیا زموږ سره څه شی راځي سب کیوټینیس معنا دا چې د سکن نه لاندې چې کوم
ټیشوز راځي نه ته موږ سبکوټینیوس وایو. نو دا د سکن چې کوم دی د اناټمي دا سټرکچر دی. د دې نه بعد ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې موږ څه کوو، موږ چې کوم دی سویټ ګلینډ وایو، دا نه علاوه سبیشیس ګلینډ وایو. په نیل باندې بلک خبره کوو چې دا نوک څنګه جوړ دی، د دې خبره به کوو ان شاء الله.